د پښتو مینې کیسه په غرونو کې اوښکې له یوه غمجنه پای په یوه کوچني پښتني کلي کې چې د واورې پوښل شوي غرونو په منځ کې پټ دی. د زرمینه د یو مازس قومي مشر لور د کلي ساته ځي. باد د هغې سره لوپټه پورته کوي او دا د اسفندیار په پښو کې ولویږي چې یو غریب مګر مهربان شاعر دی. د دوی سترګې سره یو ځای کېږي. د یوې شېبې لپاره نړۍ ودرېږي. له هغې ورځې راهیسې اسفندیار شعرونه د ډبرو لاندې پټ پرېږدي. شعرونه یوازې د زرمینې لپاره لیکل شوي. هغه یې په پټه لولي. د هغې زړه د مینې او ویرې ترمنځ بند دی. مګر مینه د دوی په نړۍ کې منه ده. یوه ماښام اسفندیار جریت راټولوي چې د ملک سردار زرمینې له پلار څخه د واده لپاره د هغې د لاس غوښتنه وکړي. ځواب یې په مخ یو سپېړه ده. ته شاعر یې نه جنګیالی. زما لور به د یو استمن سړي سره واده وکړي، نه د الفاجو سړي سره. بله ورځ سهار زرمینه د شیر عالم سره کوژدنه کېږي چې د یو ځواکمن قومي مشر ظالم زوی دی. واده په 3 ورځو کې ټاکل شوی دی. نا امیده زرمینه او اسفندیار د انارو د زړې ونې لاندې چې د دوی پټ ځای دی سره ګوري. هغه غوښتنه کوي زما سره وتښته، خو هغه سرخوري اوښکې بهیږي. که موږ وتښتو نو دوی به موږ ومومي. دوی به تا وژني. د واده په شپه لکه څنګه چې درمونه په دره کې غږیږي، اسفندیار د کلي په لور په یوه غونډۍ ولاړ دی. هغه ګوري چې زرمینه د ناوې په جام کې د هغه ژوند په لور روانه ده چې هغې هیڅکله نه ده غوره کړې. هغه غرونو ته ګوري لکه څنګه چې هغه پوهیږي چې هغه ګوري. یوه ډزې چوپتیا ماتوي. بله سهار کلیوال د اسفندیار بېجانه جست د ډبرې په ښکته کې مومي چې وروسته شعر یې په لاس کې نیولی و چې هغه د هغې لپاره لیکلی و. زرمینه بیا هیڅکله خبرې نه کوي. که تاسو د زرمینې پر ځای وای نو آیا تاسو به مینه غوره کړې وای یا د کورنۍ یاست؟ په تبصرو کې راته ووایاست.